ګرانو کتونکو یو تکړه مشر سیاسي مبارز سرتاج خان نصر موجود دی. هغه ته به تپوس کوو چې دې حالت ته څنګه ګوري. درېیمه میاشت ده استاد زموږ لارښود چې موږ یې دې ځای ته رسولي کړېږي. محکمه ایجوکیشن هغه شانتې محکمه چې کومه ده نو دې به یو دې چې په دې میاشت په سر کې وکړېږي دې به خورې ماشوم ته سبق وښیي. څه وایي جي تنخواګانې نشته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دا ټولو نه اول خو تاسو مشکور یم چې تاسو ماله ټیم راکړ. دا ټولو نه غټه بدقسمتي زمونږ د علاقې دا ده چې زمونږ استاد ته هغه ریسپیکټ نه ورکړل کېږي چې کوم د هغه پکار دی. په بار ملکونو کې تاسو وګورئ استاد ته کوم مقام حاصل دی. دلته زمونږ استاد غریب لړزېږي کړېږي. هر یو سړی دا خبره کوي چې یاره استاد ډیوټي خو برابر کوي. پرایویټ سکولونه هم چلېږي دا سرکاري هم چلېږي. خو په څه خبره ده دوی ته دونه مسلې جوړېږي په دې جوړېږي چې دوی ته هغه فیسلیټیز نه دي برابر. دوی چې وایي د پرایویټ سکولو او د سرکاري سکولونو معاینه کوو نو هغې کې به سرکاري سکول د ټولو نه پټاپ رواني. خو د بده مرغه خبره دا ده چې نه ولا حکومت څه توجه ورکوي. د دوی هغه پی ټي اې بندونه بند دي، د دوی تنخواګانې بند دي، د دوی یو قسمه دوی ته دغه سهولت نه میلاویږي. لکه تاسو وګورئ لکه د تاڼۍ ایس ایچ او چې کوم دی هغه ته ښه برابر مراعات میلاویږي خو هغه شانتې د سکول هیډ ماسټر ته د هغه ټیچر ته هېڅ قسمه مراعات نشته. نو په کار خو دا ده چې دوی زیاته ریسپانسبیلیټي په استاد باندې راولي او د استاد د فوکس وکړي چې استاد مخکې رواني نو دا معامله به سمه روانه شي. باقي تاسو وګورئ د موږ د خلکو وایي چې یاره موږ تبدیلي راولو نو تبدیلي خو همدغه تبدیلي راله چې استاد ته تنخوا نه میلاویږي. هیټ والا ته دغه شان پوزیشن دی. نو په هر یو سړي باندې راټیټه ده. تاسو وګورئ په دې 400 کې 15 ایم پی اګان دي او 2 ایم ان اګان دي. خو تاسو په دې 400 کې د بجلی د ناروا لوډ شیډینګ وګورئ. تاسو د ګیس محکمه وګورئ چې د هغې څونه لوډ شیډینګ روان دی. تاسو دا ستونزې وګورئ چې څونه زیاتې دي. په هر حالات کې تاسو وګورئ دلته ټیمې فنډ نه میلاویږي. د ناظمانو وخت برابر شو 4 کاله برابر شو 1 روپۍ فنډ نه میلاو شوي. د وفاق نه فنډونه میلاویږي خو دوی دلته دوی نه ورکوي. نو زه وایم چې دوی به کومه تبدیلي راولي. تبدیلي خو همدغه تبدیلي ده چې دا خلک یو بل پسې اوس لاګیا دي. خلک وایي غلاګانې زیاتې شوې. ولې به نه زیاتېږي چې استاد غوندې سړي ته خپله تنخوا نه میلاویږي. یو تنخوادار طبقه همداسې بې تنخوا پاتې وي. نو دا خلک به راځي میدان ته همدغه شوکې ډاکې به په دې تبدیلۍ کې راځي. نو بله لاره خو د دوی نشته. تاسو به چې سکول ته لاړئ پی ټي سي فنډ به که نه هغه پی ټي سي فنډ د کلونو راسې بند دی. نو لکه هغې باندې به ډېر کارونه کېدل. په هغې باندې به ډېر زیات کارونه کېدل خو هغه ډېر وخت وشو چې هغه بند دی. په یو سکول کې چې د فرنیچر مسله راشي یا د هغې د صفحې مسله راشي یا د هغې د رنګ روغن مسله راشي یا د پکي د سوځېدو یا د بلب د بیټرۍ راشي نو بس استادان د جیبه کې سکول شي خو ټیک ته ګڼي بس همدغه شان د الله په اسره ناست دي. تپوس کولو والا نشته. صرف د دې دپاره دي چې یاره هلته درنه ده او دلته درنه ده. په درنو مسلې نه حل کېږي. مسله به چې مسله په حل کې نو حل کېږي به او که نه ته صرف درنو پسې ګرځئ نو بس دغه 14 کاله تېر شو نور به مو پسې تېرېږي. هېڅ قسمه داسې څه د عوامو ته څه دغه میلاو نه شوه څه خوشحالي میلاو نه شوه چې یاره دې تبدیلۍ سره د دوی ته څه ووایي چې یاره موږ ته سهولت میلاو شو. په صحت په محکمه کې میلاو شو، په تعلیم کې میلاو شو، په بله داسې محکمه کې میلاو شو. د 400 باندې بالکل د 15 ایم پی اګانو او د 2 ایم ان اګانو داسې فوټبال وکړو چې داسې فوټبال به په دوی باندې رچا کړي ني. لومړني ځل زه وینم که نه چې د استاد تنخوا لیټ شوه. د 3مه میاشت ده که نه ما چېرته داسې نه دي اورېدلې. تنخوا ولې نه زیاتوي نو پټۍ مې خو ورکوه او د خلط محکمه نو دوی باید خورې به د یو میاشت بیا ماشومانو ته سبق هغوی چې د هیډ محکمه باندې څه کوي او د استادانو په محکمه باندې څه کوي. هغوی په خپله راغون شو ځان له تنخواګانې یو په لس سیوا کړي. هغوی د خپلو تنخواګانو غم کوي، د خپلو مراعاتو غم کوي. که چېرې دوی د استاد له توجه ورکړه او هیلت له توجه ورکړه نو دا محکمې به مخکې روانې شي. او که نه دوی دغه شانتې دا محکمې اګنور کوي نو دا دوی دې ته جوړوي چې دا ټول پرایویټ کي. دا دوی هر څه خرڅ کي. دوی خرڅ ته ناست دي، دوی پیداګیر ته ناست دي. علاقې له توجه نه ورکوي او نه د استادانو له نه هیلت له یو قسمه دوی چې دوی ته تنخواګانې نه ورکوي دوی به څه کوي؟ دوی به مجبوره کېږي. دوی بس بیا دغه ته راوځي احتجاج ته به راوځي. نو چې احتجاج ته راوځي خو دما بچې خرابېږي. 2022 کې کوم سیلاب راغلی ستا یونین کونسل یې غونډوالو هغه کارونه مکمل شوي؟ الحمدلله یو څیز هم دوی لا ګوتې نه دي وروړی. دغه چوتي دغه روان پول دی بس هغه اوس مکمل شو خو په هغې باندې لا اوسه پورې هغه سپاټ نه دی اچولي شوي او چې کوم سیلاب ځای نه والو دي همدغه شان به حال پاتې دي. یو کار هم پکې ونه شو.